وی د چانه چې د مازدیګر مونځ پاتې شو فقد حبط عمله د عمل ټول ضایع شو ټول ضایع شو. نو د دې مطلب څه دی؟ دا مطلب نه دی چې نور عمل هم ضایع شو، خو د دې مطلب دا دی که نه چې د مازدیګر ټیم او سحر مانځه ټیم کې فرشتي بدلیږي. نو چې ماښام فرشتي وخیږي واپس او د مازدیګر مونځ نه کړی نو هغه عمل یې وختو خو نیمګړی وختو، نو ځکه فقد حبط عمله د عمل ضایع شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي عمل ضایع شو. په دې زنانه و نارینه له سوچ پکار دی چې مازدیګر مونځ ته پاتې شو، نبی علیه السلام وایي عمل ضایع شو. فرشتي ریکارډ وخیجو اسمان ته خو نیمګړی ختلی دی، نیمګړی. او دا لاس کوي نبی علیہ السلام ډیره ښکلي خوشخبري کړې ده د سحر او د مازدیګر مانځه کې ډیرې ښکلي خبرې کیږي د دې په باره کې. پکار ده چې دې کې مونږ پابندي کړو. حدیث مبارک کې راځي سحر او مازدیګر کې فرشتي بدلیږي دې منځونو کې. د څنګه چې دا تبلیغیان کوي دا ټیک خبره کوي. ګورئ دا مازدیګر چې کومې فرشتي راکوزي شوي د دې ډیوټي د سحره پورې، سهار چې راکوزي شي نو د هغې ډیوټي د مازدیګره پورې. نو د سحر په ټیم کې هم دا جمع شي او د ماښام په ټیم مازدیګر کې هم جمع شي. حدیث مبارک کې راځي که نه دا فرشتي چې وخیږي نه الله ترې تپوس وکړي وایي زما بندیان په څه حال کې وو؟ نو چې چا د مازدیګر مونځ هم کړی د ماښام هم کړی نو دا دواړه ډلې چې د فرشتې چې مازدیګر راشي نو دی سحر ځي که نه نو مازدیګر مانځه له راکوزي شي او سحر مانځه پسې بیا وخیږي. الله ورته وایي زما بندیان په څه حال کې و فرشتو؟ نو ولې الله ته علم نه دی؟ خو نه کله چې الله بني آدم پیدا کو نو فرشتو اعتراض کړی وی دی به فسادونه کوي ویني به تویي د عبادت لپاره مونږ پوره یو که نه. نو الله ورته هغه خبره یادوي. نو فرشتو ته وایي زما بندیان په څه حال کې وو؟ الله اکبر. فیقولون فرشتي ورته وایي ترکناهم وهم یصلون اتیناهم وهم یصلون. الله ته د بندیانو تپوس کوي نو چې مونږ پرېښودل راتلو دې نو هم په مانځه ولاړو او چې لاړو نو هم په مانځه ولاړو. ترکناهم وهم یصلون. الله چې مونږ پرېښودل راتلو ته نو هم په مانځه ولاړو. نو د مازدیګر هغه چې ځي مازدیګر نو دي په مانځه ولاړي نو سهار چې راشي نو هم په مانځه ولاړي. الله وایي زما بندیان په څه حال کې وو؟ نو فرشتې ورته جواب ورکوي چې پریم ښودل نو هم په مانځو او چې ورللو ورته نو هم په مانځو. نو ښه نه ده چې ستا باره کې فرشتې دا رپورټ ورکړي. نو چې مازدیګر فرشتو رپورټ ورکړی چې الله په مانځه ولاړو او د شپې مړ شي نو دغه رپورټ په دې پروت نه. سحر دې مونځ کړی فرشتي وی الله په مانځه ولاړو نو مرې به نه نو رپورټ به دې بره پروت نه. او حدیث مبارک کې راځي چې د سحر مونځ څوک وکړي دی د الله په ذمه کې شي، دی د الله په حفاظت کې شي. بیا الله په ده ډېر خفه کېږي چې د ده څوک غیبت کوي او ده ته څوک تکلیف ورکوي. الله پې بیا ډېر خفه کېږي وایي ده د سحر مونځ کړی دی زما په ذمه کې.